ستا په بارودو نړېدلی کور لا هغسې دی، زما په زړه باندې بل شوی اور لا هغسې دی. او زمونږ د زړونو زور نیستی او غریبۍ ختم کو، زمونږ د زړونو زور نیستی او غریبۍ ختم کو، د زورورو مشرانو زور لا هغسې دی. او تر ننه ورځې په نړۍ کې ترهګر یادیږي، تر ننه ورځې په نړۍ کې ترهګر یادیږي، د پښتون نوم سره تړلی تور لا هغسې دی. او ورور یې جایداد په زور واغېستو ایشونه کوي، ورور یې جایداد په زور واغېستو ایشونه کوي، سوری صادر د کونډې شوي خور لا هغسې دی. ډېره مننه. دا بوډۍ دې عمر کې هم د خان لونه کوي، د دې بوډۍ په لاس کې پړی لور لا هغسې دی. او د زوی د مرګ به یې سبا له 5 کاله وشي، د زوی د مرګ به یې سبا له 5 کاله وشي، زړه سوری شوی او زخمی د مور لا هغسې دی. او بیګا تر نیمې شپې ګډاوه په حجره کې د خان، او زما په سیمه کې غوغا او شور لا هغسې دی. ډېره مننه. بیګا تر نیمې شپې ګډاوه په حجره کې د خان، زما په سیمه کې غوغا او شور لا هغسې دی. او زمونږ د چم حجي لسم حج له روان دی سبا، زمونږ د چم حجي لسم حج له روان دی سبا، خوا کې خالي د یتیمانو شکور لا هغسې دی. او مقدارز ده زما ځوانۍ باندې بې وخته خزانونه راغلل، او ستا د اوربل غانټول تازه سمسور لا هغسې دی. ډېره مننه کومه د خپل ډېرې دې ما سره دوکې کولې، په ما دې هسې شوګیرې کولې، او چې لیونی شوم اوس جاړې سله، تا به بسترو شونډو خیرې کولې. او نقاشه تاله د راتلو دپاره، نقاشه تاله د راتلو دپاره، او ما به بابا ته بهانې کولې. او غزل دی چې پوهېږم نه چې آخر څه دي روره، پوهېږم نه چې آخر څه دي روره، قیسې د ظلم مې په زړه دي روره. کرښې راکاږي د مین په سینه، کرښې راکاږي د مین په سینه، د یار کاته وم عجیبه دي روره. هېڅ احساس د چا د درد نه لري، هېڅ احساس د چا د درد نه لري، خلک په څه قهر اخته دي روره. د چا په زړه کې ځان له ځای جوړول، د چا په زړه کې ځان له ځای جوړول، بره سپوږمۍ ته ورخاته دي روره. او موږ به په ژوند کې حسرت دغه لرو، موږ په ژوند کې حسرت دغه لرو، بس د یار سترګو ته کاته دي روره. دا څو یاران راته د ځانه ګران دي، دا څو یاران راته د ځانه ګران دي، دا څو یاران دي سم خواږه دي روره. او نقاشه ځان مې ترې لوګی کو، نقاشه ځان مې ترې لوګی کو، بیا رانه هم خلک خفه دي روره. ډېره مننه. دستار تړي نه خو سړي دي د دستار یاران، دستار تړي نه خو سړي دي د دستار یاران، زما په ټول کلي کې دغه څو د شمار یاران. او زه په ټول کلي کې د خپلې بدنامۍ د یري، زه په ټول کلي کې د خپلې بدنامۍ د یري، سړي نه ساتم نه ساتم بیمار یاران. زار بدنام دی، زار بدنام دی، خمار بدنام دی، ښکلو خراب کړو کار بدنام دی. زار بدنام دی، خمار بدنام دی، ښکلو خراب کړو کار بدنام دی. ریبار دی نزی ریبار بدنام دی، چینه شوه وچه چینار بدنام دی، چینه شوه وچه چینار بدنام دی. سبل سراوړه ستار بدنام دی، سبل سراوړه ستار بدنام دی. د کلي مزه خار بدنام دی، د کلي مزه خار بدنام دی. ټک د یارانو مار بدنام دی، غریب دله دی بادار بدنام دی، غریب دله دی بادار بدنام دی. پریاد نه خبري خوار بدنام دی. مهرباني دي مهرباني. غریب دله دی بادار بدنام دی، پریاد نه خبري خوار بدنام دی. په قرآن کې د آیات د گاونډي، په قرآن کې د آیات د گاونډي، حق د ټولو نه دی زیات د گاونډي. او چې گاوند کې نه هر بچي وده شي، شمال صاحب چې گاوند کې نه هر بچي وده شي، څنګه قبول بشي خیرات د گاونډي. او په نور کلی دی حاجي صاحب رحم کړی، په نور کلی دی حاجي صاحب رحم کړی، درنه خوا کې د زړه مات د گاونډي. او د کرکټ دپاره 100 زره اعلان کړي، د کرکټ دپاره 100 زره اعلان کړي، وایي نه پوښتل حالات د گاونډي. مهرباني جي د کرکټ دپاره 100 زره اعلان کړي، د کرکټ دپاره 100 زره اعلان کړي، وایي نه پوښتل حالات د گاونډي. او اوس په ما باندې شعرونه خواږه لګي،
اوس په ما باندې شیرونه خواږه لګي په ما شوي دي اثرات د ګاونډي مهرباني جی مهرباني اوس په ما باندې شیرونه خواږه لګي په ما شوي دي اثرات د ګاونډي او یم کوڅه کې به سرتوره ورته ناسته یم کوڅه کې به سرتوره ورته ناسته څوک به څنګه راوړي بارات د ګاونډي او د فریاد غزل یې واورېدو خبرې ویل یې د فریاد غزل یې واورېدو ویل یې راشه وینه کمالات د ګاونډي ډېره مننه